ونعوذ بالله من شرورات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم دروجي مياشترالا داغه متعلق یو سو ضروری خبر استاسو مخ کې عرض کول دي الله فرمایي چې اے هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړې دي کتب علیکم الصیام فرشوې ده په تاسو باندې روزه كما كتب على الذين من قبلكم لك سنگ چه فرشوه و پا اغا خلق بانده چه کم تاسونا مخ کی ترشوه نروجا پا تمام امتونو بانده فرض و دار چا دا شان مناسب روجا عزیزانو یواز خوراک سکاک نا خلے بندولو تنوی روجا با دارشی نسی دستر گوبم رو جائی غلط کار تب پکی نگو رئی دغوگونو بم رو جائی غلط خبر بپکی نا آو رئی دخپو بم رو جائی غلط زینو تب پکی نزائی دلاسونو بم رو جائی غلط سیزونا تبا اینا چاہے نروجہ یوازے خوراک سکاک نا زان بندولو تنوی روجہ دا دے طولو سیزونو نام دا باز ائمہ تردی پوری لکلی دی چی کچا پا روجہ کے غیبت وکړو پردی بده او اله د خپل مفاد د پاره نو پدې روزه ماتی خلابون چې ده په غلط شی باندې نه استعماله جب ابا په غلط شی باندې نه استعماله دا احتیاط بم کوي دیرو جی میاشتی تا رمضان وی رمز پا عربی لغت کے سوزولو تا وی یو شے چی بل شے سوزی دیتا رمز وی علماء لکی چی پدی نام میاشت باندی اللہ پاک رمضان نامہ زکی خیدا چی کدی میاشت کے سڑی
د ایمان په تقاضا باندې روزي ونی وی نو د یو له سمیاشتو ګناهونه چي دي هغه ټول په دې باندې اوسوځي. نو الله پاک دې مونږ او تاسو ټول ته توفیق راکړي چې دا روزي په ښه احتیاط سره ونیسو. څنګه چې روزه فرض ده داسې پنځه وخته منظم فرض ده. څنګه چې روزه فرض ده داسې چې پیسې ورسره یې حجم فرض ده. روزه فرض ده داسې چې پیسې ورسره یې زکات هم فرض ده. روزه فرض ده داسې چې بل سړی دې ولیدو او د روژه ماتي او د پښمنۍ درک نه لګي نو هغې سره امداد هم فرض ده. دا واوره که په یو محله کې یو محله کې یو کور بې پښمنۍ روژه ونیوه یو کور الله به پیدا ټوله محله جهنم ته لیږي. که په روژه کې یو غریب روژه ماتی نه و او په تا ته پته ولګېده او د هغه روژه ماتی نشته او تا وله د روژه ماتی بندوبست ونه کړو الله به په ټوله محله جهنم ته بوځي. او دې ته نه وایي چې روژه مونیو او راشي د شپې حافظ پسې ودرېږي او سبب حافظ هم چې دی کوزه پاس کېږي او غرړې څه چل دی ختم وشو ختمونو نه خلاصېږي. زمونږ بیړه تباه ده. زه درته په ایمان وایم او بیا درته په ایمان وایم چې دوه بزرګانو سره زما ملاقات شوه دی او هغه دواړه بزرګانو ته دا علم و چې د قبر حال به معلومولو چې دی مړی باندې لاندې سال دی او دواړه بزرګانو چې کومې ادیرې ما ته ښودلې دي پنځه منټه به مراقبه وکړه او پنځه منټه پس به ما ته وویلې چې بچیا د ټول هدیره کې داسې بړی نشته چې ته وګورې او زړه دې خوشحال شي. دا ټول هدیره کې مړی چې دي دا ناستې او غوښې ته غوسېږي لګیا دي. په قبر کې دا عذاب مې چې ناس به یې تیکه به درنه پرې کړي چې اچاړه داسې لاندې راځي بیا به دا غوښه ورته جوړه شوي بیا به درنه تیکه پرې کړي. دا ټول مړي په قبرونو کې چې پراته دي غوښې ته غوسېږي لګیا دي. تاسو چې مړی خښ کوئ په هدیره کې څه کوئ؟ دا مړي وارث ته رضا د خدای رضا د خدای د بد خندیر بچیه چې رضا د خدای نه وي نو دا به مړ کېدی. وایي تاسو ټول چې رضا د خدای نه وي نو دا د خندیر بچی به مړ کېدی او د خدای رضا و مرداری کو کنه نو بسر سره به ځان ورته خیسې رجا د خدای رجا د خدای دا دوا به یاد کړو دا دوا به یاد کړو په دې نه کیږي. خپل چې دی واخلي یلته دې کیږدي خد سنبال کا بیا در نه لیږدي درته براشي د قهر ریګ دی تک یاد خدای شاه په ګورستان کې مرګ دی په سر د میرا فقیر شته بوخره پزړ توګیر آخر بلاړ شي د دې
مرگ دے پسر دے میرا فقیر شتے بوخڑے پزڑ توگیر آخر بلاڑشی ددی جائی گیرا غشینی والے درتا کمان کے داسی درتا والاڑ دے دا مرگ منٹ پستی پسینہ ننوزی او کب میاش پستی ننوزی او کب ہفتہ پستی ننوزی دت دا ٹول جائی گیرو نہ چی دی تب ختم شی. یو ڈاکٹر مر کے دو ننویا کال مخ کے شپیت لکھ روپئے تے پاتی کے دے وسیعت ہو کو چې زما د مرگ نہ رستو د جنازے نہ زما دا لسو نہ داسی اباسی داسی داسی چې دا خلق پکې روانې چې زما دې لاسونو ته ګوري یو سړی ورته ناست هغه ورته لولي ویلې دومره لوی دولت را سره چې خلکو ته پته ولګي چې تش لاس لاړو نو هغه ورته ویلې چې خدای دې خوار که چې راتلې څه دې راوړي ځان سره تاسو چې د موره پیدا کېدې څه غوټه در سره وه څه دې راوړي دي خو چې څنګه دوه لاسه راغلی وې داسې دوه لاسه به تیزي که نه څه وړي خو نه ځان سره نو عزیزانو بړومبه شپه چې کوم پولیس به په قبر کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بې دینه سړی ته په داسې شکل کې راشي چې دی ورته وګوري نو زړه یې د خولې نه بار وځي او داسې کېنئ چې کېنئ نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم تصویر ورته وښئ ورته وایي ما كنت تقول فی حق هذا الرجل د دې سړی متعلق دی دنیا کې څه عقیده وه دی چې ورته وګوري نو دی به وایي چې ها ها لا ادري ولا که زه خدای پیژنم دا پیژنې دا څوک دی ولا که دی خو زه پیژنم اوس چې د الله په دربار کې او د الله د پولیس په مخ کې ته ووایه چې زه رسول الله نه پیژنم ستا به ساه دي ستا به ساه دي دا خو په دې وړاندې نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم تمام نقش و نگار په زړه کې لیکلې چې دا هغه خوله څنګه وه دا هغه غاښونه څنګه وو اوس زه تاسو نه دا جومات کې چې ناستې تپوس کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم غاښونه څنګه وو ویلی شئ څوک دا هغه پوزه څنګه وه سترګې څنګه وې د سر ویښتې څو قسمه وو ویلی شئ چېرته لاسونه یې څنګه وو په لاره تلل یې څنګه وو لباس یې څنګه وو پټکې یې څنګه وو څادر یې څنګه وو د چهرې بناوټ یې څنګه وو دا نقشه به دې زده کړي او په دې نقشه به مینې اله به هغه فوټو چې اوس ته چې د کوم سړی نه پېژنې او د هغه فوټو درته څوک وښي ته به وایي چې دا پلانې دی وایي ټول سم وایي ما ستړی کوئ ما کوم سړی چې ته نه پېژنې او د هغه فوټو درته څوک وښي نو ته به وایي چې دا پلانې دی او چې پېژنې او فوټو درته څوک وښي نو څه به وایي چې دا پلانې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم تصویر کې درته وښی
نو چه تا وران دین آغا خط و خال پی جندری نو بوی چه هازا محمد رسول الله و آمننا به دا جناب محمد رسول الله ده او ما پا ده ایمان روڑه نو ملیکی بورتوی صدق تا تر اشتیاوه مونگ تا وران دین پتا و چه تب امداسی وی او چه توی چه ها ها لادری والله کزه خدای پی جنم املیکی بوی خبیسا مونگ تا وران دین دا پتا و چه تب امداسی وی نو پا دی قبر کی بیا پی عذاب مقرر شی یا پی لڑمان مقرر شی تر قیامت پوری یا قبر تنور شی اور پکی بلیگی او دے پکی کله اور پاس روڑی او کله لاندی اوڑی کله پاس روڑی او کله لاندی د لاہور ادیرا مولانا شمس الحق افغانی تا حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ پستر گو خود لے وا ویل پا مخیر تلاس راخ کو اور اتوی چی دے ادیرے تاو گورا افغانی سے قرآن خورو چی ما دیرے تاو کت دا هر قبر نا دا اور لمبے راواتی دا هر قبر نندرے ورزی تا مڑی پسی ناس دیتا سر دا احساس بھی جا ما چی خیده دا غب سا علی علتا قبر کی با یو یو دا سوٹماری زوی برازی و دا دوا بیادکو دا دوا بیادکو او دیا چو متبر راشی خان راشی خان راشی ارباب سیب راشی افسر سیب راشی نو طول ورطا ٹوکرائی ٹوکرائی شئی او اغا بکینی نو پردیز بیداسیو نی خدا دوا بیادکو دا دا سکی شارع کم زیتو کی ستا مڑے چشوے دے زمان دے دے تے پی خوشحال سے چھ خانم را گئے زمان مڑی تے دا دا خلق چھ دے جنازے ما پا زندگائی کی دا مڑی خبر ندے گرزو لے پا زندگائی کی و یک رہو اعلام المیت فی الاسواق والمحلات پا بازارونو پا جماعتونو که او پا بازارونو که ده مری خبر گرزول چی دی ده حرام دی ده مری خبر گرزول پا دی خدای نرازی ما چه که ده چا مری تلار نشمم گیله نیشتا زکر چه ما خپل مری تترا غوخته نینو زورک شخپل کار کار ستا واده تا زه قدر نرالم پا ما دی سگی ده نه ما دی خوالی ده و نه ستا خورما زورک شخ پلکار که خبره ده دین کوا یارانه ده دین کوا و تعلق ده دین ساتا ده دنیا مکوا تبا بشی غرق بشی انجام بم بیادا سیوی چه سوک بمرا تینگو لینش دیو جنا سو چکی روجا دا اللہ تعالی دیو دا سے عبادت تے دا سے چی پا ہر عبادت کے ریار اتلیشی پا حج کے ریار اتلیشی چی خلق راتا اتی سے بوئی پا منس کے ریار اتلیشی چی خلق راتا بزرگ جمیل ہوئی پا زکاة کے ریار اتلیشی چی خلق راتا خسی سے بوئی هر عبادت کی ریا رات لیشی روجہ واحد عبادت تے چی ریا پکی نشی رات لی کتی پتا اخرم چاہتا پتا بنا لگی نو واحد عبادت پتولو عباداتو کی روجہ دا چی دی کی ریا نرازی نو ددی نور گناہنو منحیاتو نبا پکی زان ساتی عزیزانو یو ٹکے بلوار تا سو مونگا ٹول غریب خلقیو یو غریب مزدورکار لا چی دکلی خان روٹائی ہو کی
مزدور بسوک په جامو کې راځي کی چې خان ورتا روټیو کیو راوی غواړي ا مزدور بسوک نواب ورته وکی د ملک بادشاہ یو غریب ته روټی وکی الله اورنگزیب بادشاہ او د خپل ملک وزیر اعظم ته د لیچی یو سو دانه داسې په خپل لاس ورکړي چې ورکړي نو وزیر اعظم سبالا ټول رایت ته روټای وکړه چې په ما پرون الله ډېره لویه مهرباني کړې ده څه وی بادشاه ماله په خپل لاس د لیچي دانې راکړې چرته زه او چرته د بادشاه لاس کہاں میں کہاں یہ نگہت گل نسیم صبح تیری مہربان ماتا بادشاہ پخپل لاس دلیچی دانے راکھ دا دنیا یو وزیر دا بادشاہ پلاس کول رایت تروٹھائے کئی دا قیامت پورزی دا نیکو تقسیم چکی گی نو ہرا نیکی با نیکی کون کی تا دا ملیکو پلاس ورکڑ لے کی واحد عبادت چھ دے اغا روجہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے اللہ وہی حدیث قدسی دے اللہ وہی چھے الصوم لی وانا اجزی بھی روجہ زمانا او دا دی جزا بزا پخ پلاس ورکو با نو تاسو تبا د دغی روجه ثواب د الله په لاس بلاوی یا الله چې د الله لاس بسنگی یو روایت دا ده چې اصوم لی و انا اجزا به روجه زما ده او د روجه په بدل کې به روجه دار ته زور کړل کېږم اللہ وی در روجی پا بدل کی با روجدار تا زور کر لے کی گیم یعنی زبا در روجدار شب پا دی لندائی بوچھائی روجہ باندی اللہ بستاشی اسی وی ما یو طرف تا زمون دے عباداتو تا گورا زمون دے کمزوری تا گورا او بل طرف ته د الله دی فضل او دی رحمتونو او نعمتونو ته ګور او یو ور در تکوم عزیزانو چې دا ووري نن سبا خو رو جماعتی د پاره د خلکو سسه نخری جوړی کړي پخپل علاقی کی چې کمزه اوسی گئی دا کوشش بکوائے چې اسے نا چې درو جماعتی وقتی او دا چارو جماعتی نہیں دیا با تبا شئی غرق با شئی خپل علاقی کې بدا سروے کوي چې اسه نه چې څوک به پښمنی پاتې نشي څوک به چایو پاتې نشي نو تبه وای چې مونږ ځان له چې سکړیا به بل ورکو تا یو سړی راته بل ورځو له مونږ ځان له چې سکړیا به بل ورکو کینه د ګډي بچیا تا ځان لسکړي وګټه وخه به دې پخ کړي ټیپر به دې پکې چوري چټنی مټنی به دې ځان لسکړي په خدای قسم
حضرت علی او بی بی فاطمه قسم وخړو امام حسن او حسین نا جوړو چې یا الله کدا دواړه جوړ شو نو موږ بدرې روزه تا د پاره وډیس دواړه خدای جوړ کړ دواړو روزه ونیو چې روزه ونیو چې ماخام شو دروازه کې आवाज شو حضرت علی د روزه ماتی سره قجوري مجوري او ستوان دا برابر کړی رو دروازه کې आवाज شو چې یتیمان یو مسکینان یو والله کم دروټه درک لګي ا دواړو چې ځان له سبندو بس کړو غا ټولو چت کو غیله بار ورکو د چا غنی کبه و کی مولا به و کی یا به پیر صاحب و کی یا به گیراور صاحب و کی یا به اتی صاحب و کی د چا مور به و کی زبردست یو کم سباله بیا رو جکړه په نهارا چې بیا رو جکړه چې ماخامه بیا څه قجور قجوري وغيرها تیار کړي بیا دروازه کې आवाज شو چې یتیمان یو دروټه درک نه لګي بیا حضرت علی ار سوچت کو باره وکړه بی بی فاطمه ورته داسې نه وای چې داسې کې مونږ به نه خرو نا فاطمه وا کنا خاتون جنت وا کنا مونږ به دې خپلو امبر سره میخي چې ساتلې دي په کورونو کې دې ته بده سيو کوي تاسو په ایمان وای نه زه به وکم تاسو به وکم په درې مورز بیا رو جشوا چې بیا رو جشوا چې بیا ما خام تیارې وکړو بیا دروازه کې आवाज شو چې اسیران یو زروټه دره کوم نه لګي بیا هر څو چت کوور قران راغې چې یوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا قرآن لا دي چه دا پا وفا پا نظر ولی اکڑا چه دا آغا ورزی نیره ده چه پا کم ورز بد شر با پتول دنیا خور او بیا روٹای اخرو لپا چا په مسکینانو یتیمانو اسیرانو باندې او بیا ورته وای څه انما نطعمکم لوجه الله روټایم خدای د پاره در باندې وخرولا لا نريد منكم جزاء ولا شكورا بدلې درنه نه غواړو نه شکریا درنه غواړو خدای د پاره در باندې وخرولا نفلی روزو کې حضرت علی او د بی بی فاطمه ایمان ګوره اوس فرضی روزه د عزیزانو په علاقه کې بدا سر وی کوي څوک به چایو پاتې نشي څوک به روزه ماتي پاتې نشي څوک به پښمنی پاتې نشي کینه ټول علاقه به په الله ونی سي دا به تاسو ومنئ چې زمونږ د ملک د پاکستان شریف ډله ډله هشتا ځان سرا جیب کتری بوزی دی ورته ناشتی او هغې ټوله ورځ د اجیانو نه جیبونه کټ کوي یو اجی راشي چې ما نه دومره پیسې رانه ورکې شوې یو بل راشي دومره رانه ورکې شوې بل راشي دومره رانه په مکه کې یعنې دا به تاسو ومنئ چې زه په سن 65 کې حج ته تللی وم او چترای ورا سره د
بیت الله شریف په خوا کې مې کې خو زه په منځو درېدم او زور تاسو په منځ کې ګورم او یو سړی اوچا تکړه منډه کړ نو موږ مې ورپسې ماتولې نشو او بجل نو عزیزانو زما عرض داده چې دا ګناهونه د بخنه نه دي او مو په دې تمه کیږي چې جمعات لده یو کجوره راوړو 50 کروڑه کجوره ثواب دی او تا پکوړې دې کراوړې او دومره ثواب دی په کې دا پکوړې میکوړې په ټولې په دې کونه درو منډلې شي او جهنم ته به دې روان کی پکوړو میکوړو خبرې نشته تاسو خیال راغی پردې حق عمر له بیړه تباه او یو غرور د دې هغه کله تاسو د جمعې پر ورځ خدین را پرې دی که څه چللې یعنی امیان په 12 بجې راغلي دي او مولیان په 1 بجې راځي جمعه دا به هم سبا د جنت ټیکاداري څه علاج به کې خو یو خزه و لورې مړه وه زمونږ په مالت کې نو هغې پې جړل نو په انکو کې وایي چې بچړی مې کس کس نورو بچړی مې کس کس نورو ما نورو کې پیو نورو کہ پیراواں نو رواں کہ بچڑی تنو رواں سکھ سکھ بجاڑی نوں ٹول کر کی اسی دا جنت باس ماستا سو مخ کی جی شروع کرے دے شاید چدا ما غلطی کرے دا زکا چی منگت منگ تا گورا و جنت تا گورا یو دا جنت خدای قسم د یو بوټی قیمت کدا ټول پاکستان ستاشي ټول پاکستان او دا ټول پاکستان ورکه نو د جنت د یو بوټی قیمت به پوره نکي وګورئ په سورت الرحمن کې ولمن خاف مقام ربه جنتان څوک چې په ګناه قادر شو په ګناه ودري دي او زړه کې دی ویل چې هو د دې خو به خدای ته پوس کوي او رستو شمې دي ګناه باندې دي قدرت راغی او رستو شمې نو الله وی دې سړی ته به انعامی زدو جنت ورکو چې په ګناه قدرت راغی او ګناه نه رستو شوې انعامی دو جنت به ورته ورکو په دې جنت کې بچی فیهما عینان تجریان یو دوا چینه به پکې چې داسې به جاری وي چې سترګې به په کدو ورته په خوند نه مړېږي میوې به پکې سي فیهما من کل فاکهة زوجان د هر قسم میوې به دو دو قسمه بیا دلتا د
خاور بوجھے کے در تکیا نہ نصیب کی گی. التبت سے چلی متکئین علی فرش بطائنها من استبرق. تکیا بوالی وی دے جنتیانو پو فرشونو باندے تکیا بوالی دا سی لکہ دا دلتا ز باجاور تتلیو منو آخان سر چی ملو شنو ار یو سڑے بچراتلو سادر بیزان لاندے کولو بس مکہ بکی ناستو خان کٹ کے ناستو نو دیپ کٹ کے نکے ناستا ززڑ کے ہویا رہ دم چو اس ماتا ونوئی چی کشد دے کٹنا نا خان خو خان دے کنا خان زمونگ دے بالا مانے کم دیر دیدا نوچے خانان تو کسو کی اسپی دلوگی مڑکی گی نا مائی چوس ما تو نوی چی کشا دے کٹنا او چار دے خی ما تے غا گونا کو ہر یو چی رازی سادر زان لانگی گیا پزمکا کینی ما یو نا غلی گونتا پت کمی دا سکوی دلتا چی خان کٹ کے ناس دی نمونگ نشو کے ناس دی دا دا خان بی عزتی دا او غدا سے متکی تا ڈڑا والے وو دا سے لاس کرے ہو مانے تا پوس کول سنگ ہے مولانا صاحب ہائے دے خانان گورا دسی خبری کم شتستا سوالا کہ خانان کا نا ہاں شتا کا نا دسی خبر سنگ ہے ہاں سے خبر کی دل تبالا مانے کہ وہ ماں تکلا کلے بھی مرشو غریب خدا دے بخی پہلے سنگ مابل خیم خیم پہلو والی ماں خدا نہ تپوس کو مر مان در تو خیم کا نا نہ تپوس سنگا کے سنگ نو باجوڑ نہ چاہ ذرا تختے دلے بیا نہیں تلے یہ دس پکا دا بوڑی نو دلتا تا تا د سڑی پمخ کی متکی تا ڈڈا وال نہ نصیب کی گی اول تا بچ سکے متکئین علی فرش بطائنها من استبرق تکیا بوالی وی دی جنتی پاغ فرشونو باندے چداغے سٹ بدر خموشنو غٹو نوی وجنل جنتین دان. اللہ بیا دا تو جنت نعمتوں بچن گئی تا بدا سے ڈاڈا والی کیلا خرم اگر بوٹے با کیلا پخپل اسپید کی او بوٹے با دمرا روگت شی استاد خلیل اب اکیلا تیار روڑی تابلا سن داسی انار خرم بوٹے با انار صفا کی استاد خلیل اب روڑی داسی میرا بانی پدے ٹول کائنات کی جرتشتا پدے ٹول کائنات زما عزیزان بیا بتو ہوئے چنڈا زد بوٹھی دلاس شے نخرم مال دے خادمان سپین کی اورا دی اڑی پتالی کے دے رہا تھا پیش کی نو اللہ چوئی چھ جنت کے با خادمان دا سے خیستوی ازارا آئے تہم
حسبتهم لؤلؤا منصورا. د جنت خادمان بدمره خيسته وي چې تورته وګوري نو تبوي چې د ملغلر نه چا تار ويسته دی یو د بل د پاسه ټپکیاوي دمره خيسته وي لکه ملغلري. اوس خو خيسته والے اوس مونږه خيسته نه یو نو خادمان بلا څه خيسته او بیا چې د چا خادماني د هغه د شکل ته وګوري تاسودار اور د اخبار کې ګوري کنه دا د ملک حکومت حکومت خلق چي دي جديدي بوتاړونو ته وګور یا د خپل شکلونو ته داسې په شیشه کې لګ لګ ګوري ها زمون شکلونه څنګه دي ورځ چې تیریږي هر مخ نه د سړي زړه توري د چهره نه د نور بناوت ختميږي بالکل ار سڑی نہ شوتر جڑی گی لگیا اسد خل کو تو گورے پمیلو نو گرزا دس شکل بدرتا پم خران شی جو ورتا گورے اور دے خوشحال پمیلو نو گرزا او چار شکل در مخامخ کی گی یا بے پوزا بونڈائی وی یا بے خلک سے چلی یا بے مڑا خود سے تندر بوالی نو د جنت خادمان بداسی چې زارعتهم حسبتهم لؤلؤا منصورا. ته چې ورته وګورې نو ته به وایې چې ملغلرو نه چا تار ویستې دی یو د بل د پاسه ټپکیایي. عالیهم ثیاب سندس خضر و استبرق و جامې بیا څنګه اغوستي جامع بے اغسطی دشنور خمو عالیہم سیاب سندن خدرم واستبرق وحلو اساور من فضہ پلاس کی بے کنگن چولی دے خادمان دا زرو نو چپکم لاس تالا تالے پیش کئی چی فروٹ پکی پریکڑی دی یا روٹائی پکی تیار دا پاغ لاسنو کی بے کنگن مچولی او شکلو نہ بے ہم دا بلغل رو پشانی نو تا چی اغیی تا ہو گو رے اگر اٹھائی نہ بموڑ شی کنا وائی کنا خلیخم ٹپی نی ایسی پتا مورتا ناستی جی بس خو پڑت جنت تب ورن نو دی خادمان بے داسی یا اللہ ترحم وکے چې غلامان او خدمتگار د جنت بداسي وي چې حوري به بیا څنګه وي بیا الله ته وګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله فرمایي چې ول خلوف فم صائم اطيب عند الله من مسك دروجدار سڑی دخلے وگمچ کما دا دلوگی نا چی پکم خلکی وگم پیدا شی اللہ وی دا وگم ما باندی دا مشک و دا عنبرو نم خلگی تو خدا خپل خلا دی یو غریب سڑے خان تور نجدی کی و دا سی دسی دی ورتو کی خان بوچ لی دی خوار کا خلکی دی غل نی ولی وی با ورتا کنا نا اولا چوی ولا خلوف فم صائم اطیب عند الله من مسک درو جدار د خلې وګمه چې دا د ما باندې د مشکو د عنبرو نم خلګي لعنت په داسې قوم وي چې دا الله
دی شفقت تا وګورا دا الله دی رحیمانه او کریمانه نظر تا وګورا دا الله دی مهربانو تا وګورا او د انسان دی بغاوت تا وګورا د انسان نا لوی باغی دی وخت کې دا الله نه بل څوک نشته لوی باغی چې دی هغه انسان پکار خدا وو چې دا الله یو مهرباني یا الله ما تاسو ته په خوا یو خبره کړې وه چې زمونږ دا قوم چې دی دا اپریدی قوم دی نو اپریدی چې دی د تحصیلدار او ډیپټي صاحب نه ډېر داسې جار او قربان کیږي نو زمونږ یو خپلو هغه چېرته تحصیلدار له کواډ ته ورغلی نو تحصیلدار به ورته راپاسېدلی ورغاړې وتې به یو په ملا بیا وله ټپ ورکړی یو بیا ورته ویلي چې کورسۍ کې تشریف کېده نو دی چې کور ته راغی نو ښځې ته وایي چې وا ښځې تحصیلدار صاحب له چې راغلم دا سر اوته په کورسۍ کې راپورته ش ورغوړې وته وپه دې ملې وټپاولم و بیا یې راته وویل چې په دې کورسۍ کې تشریف کېده نو ښځې په دې تشریف پوه نه شوم چې دا تشریف څه شي لایي نو ښځه ورته وایي چې دا د غلو ځای له تشریف یایي که نه وایي چې ته وګوره نو د ما د غلو د ځای دوره قدر وکړه چې تشریف یې وي ته وایي و په کورسۍ کې کېنه اوس اپریدي خو داسې دي او ته چې چېرته تاڼې ته لاړ شې تاسو ټول تللي یي ستاسو ایمان ما د پولیس او د تانې او د مرزا صاحب په مخ کې کتلی دی ما ته معلوم یې تانې ته لاړ شي مرزا صاحب سلام علیکم او داسې ناست علیکم څه چلی او تا خړوس نه زړه بوټ وځي د خدای خیر کې مرزا صاحب په غوسه دی او لا چې سچو صاحب ته ور مخامخ شي هلته ما ستاسو ایمان لیدلی ما کتلی ستا ایمان مې په تاڼه کې کتلی دی او د خپل قوم ایمان مې په تحصیل کې کتلی دی شعیب ابن ادهم د نواب لباس بدل کا شعیب نے ادہم د نواب لباس بدل کا رستو کا کارون د دنیا عشق اول کڑا شعیب نے ادہم د نواب لباس بدل کا رستو کا کارون د دنیا عشق اول کڑا کڑپ عشق د یو کی عاشقان پزان لکنا په خدای قسم چې په یو مین شي چې هغه د الله ذات دی دا دنیا به پتا مین نه او قسم په خدای دی چې په هغه ذات ته مین شي د دنیا به د مثقال ذرې عمره پروا نه لري د مثقال ذرې عمره تاسو خیال را تاسو ځان ته وګورئ نن د بندگانو څومره تابع یې د بندگان
یو سر لورشی دیر ٹیسٹ پاس کے تلے او چې ورشی نو چیٹ اولی کی چی دا چیٹ دن نور که چی پلانے خان راغلے دے تا سر ملاقات اس اگر افسر دا دوانوم نہیں نو تو ورطا بار ناستے و انتظار کے زدر تا پا ایمان وائم چی زن تا سوئی زن تا سوئی او زور غلیم ما نه چټ لیګلې ده او نه مې جواب لیګلې هر دلی دروازه کې ولاړ دی یو طرف ته شه او جی اطلاع ورته مې لیک د حضرت عمر په دروازه کې دربان اوس نیخ په ورده د یو نه یې نو الله د لکونو کړی یې چې د یو شوی لکونه بستا شوی دار سب استاس ہوئی نو یو اللہ ہم پریخے دے اللہ تاسو پریخی او پا قیامت کی بم دا چلو شی چی کذالک آتت کا آیاتو نا فنسیتہا زما قانون در تراغلے ہو او زما قانون تاہیر کرو او پریوی خو کذالک الیوم تنسا ننمام تپریخ ہوئے او ہیر میکڑے چی تا زیر کڑے ہو ما پا دنیا کی نما تا ہیر کڑے اللہ دے امان را کی چی دا قیامت گن دے سخت او رزی او دا اللہ درباری او اللہ تا تا ہوئی چی تا ما ہیر کڑے بیڑا دے دا پلار او دا نکم تباش را کنا غرق شوی کنا نو عزیزانو یو ذات سر لگاو اور سبستا شی ما تا استدا خبر کرے وا چی اصوم لی و انا اجزی بیهی رو جز ما داو دا دی جزا بزا پخپل لاس ورکو یو روایت دا دی چی اصوم لی و انا اجزا بیهی روجہ زما دا د دې په بدل کې به روجہ دار ته زور کړل کېږم الله او استاد روجی په بدل کې به زدر کړل کېږم زبستا شو اندازه وکي چې د یو روجی په بدل کې الله بستا شي نو چې الله ستا شو د خدای ټوله خدای ستا شو که نه شوه هر څه ستا شو نو دې وجه نه عزیزانو لږ سوچ وکئ او یو ټکی مې پرورولی واورئ چې دوه شیونه دي چ هغه به د قیامت په ورځ بالکل نه بخلې کیږي یو پردی مال چې تا په ظلم او په جبر باندې خوړلې وي دا به نه بخلې کیږي او یو غرور تکبر ځان ته زویل دا به نه بخلې کی دا زټ کې دا دومره خطرناک ټکې دي چې عمر او عبد الله باد د پاره د سړی بیړه تبا کی شیطان څومره مشهور شی دی شپږ لکه کاله د خدای عبادت کړو شپږ لکه کاله او د ملیکو استاس پاتې شوی یو ټکی وکړو چې عدل آدم علیه السلام لاش تیار شو او ملیکو ته حکم وشو چې سجده ورته وکړي نو تمامې ملیکې ورته په سجده پرېوتې
الا ابلیس، مگر شیطان انکار کو ولار پاتش. اللہ تی تپوس کو چه ما منعک اللہ تسجد اذ امرتک، چه ما تا تا حکم کو چه سجدہ کا تا ولی نکڑا. نو دیور تا پا جواب کی وی چه قال انا ز او دیتا سجدہ، خلقتنی من نار و خلقته من توین، زد اور نہ پیدا ام چ پاک شے دے او دے خٹے نہ پیدا دے ز سنگ د تا سجدا او خدای وی خا تا زما په مخ کې دا زولی وی الله وی ز خو زیم بل سوک دے چې زما په مخ کې زو وی شتا په سیکل د پنځو سیرو چایو یا د دوه سیرو چایو یا د درې سیرو چایو غوټه را روانه کړي په جمروز نه او د لنډي کوتل نه په سل روپۍ کړئ، په هغې پسې کسټم والا په یو لو ډبل وین کې ګرځي او چې سیکل والا وګوري اله دا دې هم کتو د دنیا ګڼ کپ نہ سیکل والا نڑ بوٹی تھی کله په یو کوستی منډې وای کله په بل کوستی منډې وای کله خدایم هلاک کا چې هلاک شي خدایم هلاک کا چې هلاک شي نو تورې چای دی دا تورې چای بیگاله تاسو سکای نه چې نن تاسو سمګلینګ جوړ کړی دی دا سچل دی وای دا سمګلینګ دی تاسو یو افسر وخایئ په دې پاکستان کې چې د هغې ښځې د پاکستان جامع اغوستي شته بنګېږئ یو افسر وخایئ چې د هغې ښځې د پاکستان جامع اغوستي یو افسر وخایئ چې هغه د پاکستان جامع اغوستي په کور کې لوښي وګوره دا د پاکستان لوښي دي دا ټلویزیون د پاکستان جوړ دی د کوم ځای جوړ دی دا سمګلینګ شو که نه شو نو چې ستا په کور کې ټلویزیون سمګلینګ پروت دی د ایر کنډیشن د کوم ځای جوړ دی د پاکستان جوړ دی د جاپان دا ستا په کور کې لګېدلې دا سمګلینګ نه دی کوم چې ستا کور ته را ننوځي سمګلینګ نه شو او چې کوم غریب په اوږه کړی او په کرۍ چا سره وړي هغه سمګلینګ شو سمګلینګ پوډر دی نن پوډرو والا چې تاسو ونیسئ په جیل کې پراته یي مزې چرچی کوي خریس کی عیش کوي پوډرو والا چې را ونیسي خرڅون کی جیل میل ته یې مه پرېږده خو چې څنګه دې ونیوو پس مکه سم لاو تبر ورته ونیسو کیمای کا نن د پاکستان بچی تمام د پوډریانو د لاسه تباه او برباد تباش بیا په کم دکان کې چې بلو پرنٹ چلیږي پولیس والا ورشي راوی نشي د بلو پرنٹ چلو نو بلو پرنٹ چلولو بلو پرنٹ چیونی سی تان عدالت تیبوزی مجسٹریٹ ہوئی چی دا جی بیلیبل کیس تے بیلیبل ہوئی تخلق دے دمر دانا ہو خیجا تخلق دے ناسور رو خیجا پوڈر بیلیبل کیس تے چی قوم بچی ہو دا قوم سری ٹول تباہ و برباد کرد اگا بیلیبل کیسی وکیل پیسے والی دغه ور پیش کیجیے دا بیلے بل دے ماں پدم رضمانت پریخ کی مکول پکار تو بے اوبا سے یار وقت یا اللہ دخپل گرفت نم ساتا یا اللہ دخپل قہر و دغضب نم ساتا یا اللہ مونگ سرا د رحم و د کرم معاملہ کوا خدا استاد سیب سے امتحان تابن نہ لگ اللہ فرمائی کأنہن الیاقوت والمرجان دا د جنت حریبا د یاقوت او د مرجان او پشانی
پرنگ او په صفای او په خوبصورتای کې دا هغه سړی ته بدا انعامي هغه سړی ته چې کم سړی په ګناه قادر شي او ګناه اونکی اراده د ګناه اوکی او ګناه اونکی نو غلب وای په قیامت کې سپیشل دو جنته ملو شي او ومن دونهما جنتان الله فرمایي د دین سوا به نور جنتونه مي خدا دو جنته به انعام دې سړی ته ملوي نو عزیزانو گرفت د پروردگار عالم چې ده هغه به په اراده باندې کیږي او په اراده کې بیا علا بکیږي چې ګناه ته وکي ګناه دې ونکړه نو دا ګناه به لیکل کیږي نه او کده نیک کار اراده دې وکړه دا اراده دې وکړه چې زه جمعات لازم او لاره کې څه واقعې پیښ شوه او ته پاتې شوې نو دا اراده د جمعات د تلو بستا په عملنامه کې په نیکۍ کې ولیکلې شي دا اراده دې وکړه چې پلانې سړی نن اوړو ورته نه دي مېلو شوي غریب دی کور ته ورځم چې د اوړو پیسې ورکړم چې روټۍ ځان لره وړي او لاره کې څه واقعه پېښه شوه ور نه راغې نو دا نیکي دې الله پاک لیکلې کوي عزیزانو نن وګوره ستا په دې ملک څه عذاب نازل دی خو دا د دې ارادې خرابې دي که نو عزیزانو عرض مې دا کولو چې د ګناه اراده وکي او وې نه کې نو نه لیکلې کیږي او د نیکۍ چې اراده وکي او وې نه کې نو دا نیکی لیکلې کیږي سره د بې پروايي ذات سره د بې نیاز ذات الله پاک انسان ته سره څومره کرم کړی دی او څومره مهرباني ورسره کړې